ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ اولنې هغه انسان دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام په صحابه کرام چې ډومبه ایمان راوړو په نبی کریم صلی الله علیه وسلم. اول الله جل شانو صرف د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ تذکرہ کوي چې صدیق نه مراد د ابوبکر صدیق دی چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم لا په کوم وخت کې لاس ورکړی دی په هغه وخت کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مرګتیا ته څوک هم نه تیار، انتهایی په خوف او انتهایی د شدت حالت چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام الله او چې په داسې سخته کې یو انسان د بل انسان په کار شغو بیا سړی نه یېري. دویمه یو خبره امام رازی رحمت الله علیه خپل تفسیر کې لیکلي دي هغه دا چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام چاته اسلام پیش کړو حدیث کې راځي چرته چې یو صحابي ته یو انسان ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعوت هغه ورکړی دی اسلام ورته پیش کړی دی، هر یو انسان سوچ کړي سوا د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی چې څنګه ماته نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل نبوت کیسه شروع کړه فورا ایمان راوړ حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې کله د قیامت ورځ الله جل شانو سخلق جنت ته سخلق جهنم ته جنتیان ته چې الله جل شانو ولدینا مزید زما سره یو سیوی سیز د جنتیانو د پاره الله فرمایي څه دی یا الله هغه دا چې نن به تاسو زما سره ملاقات کوئ. نبی علیہ السلام فرمایل ان الله سبحانه وتعالى يتجلى على الناس عامة ولأبي بكر خاصة. الله به د خلکو سره عام ملاقات کې د ابوبکر صدیق سره به سپیشل ملاقات کې ځان له ملاقات به سره ابوبکر صدیق سره رضی الله تعالی عنه. حضرت مقاتل ابن سلیمان رحمه الله ایو روایت نقل کړی دی وایي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې کله د قیامت ورځ الله جل شانو به نبی علیہ السلام ته فرمایي چې یو امتی د رامخې تکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه به وګوري یو طرف ته حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ولاړ نبی علیہ السلام به عمر فاروق ته مخکې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ریورس گیر برکه مخکې کېږم دا دونه سخت حالت ته یا رسول الله زه نشم مخکې کېدی بل څوک وګوره بل څوک زه نشم ته ور وړاندې شي. الله جل شانو به ته فرمایي عمر ترا مخکې شه او دا عمل نامه دیواله په خی لاس باندې او حضرت عمر ته به تر لومبه د نبی علیہ السلام امتی چې په خی لاس ته عمل نامه ملاو شو. حضرت عمر په پړه کې وایي چې نن مې د ابوبکر صدیق نه وګټله چې دی روان شي الله جل شانو بیا را واپس ته به تاسو وي تا وګټله د ابوبکر صدیق نه ابوبکر صدیق د عمل نامې ضرورت نشته ستانه مخکې جنت ته تللی دی ناست کومه واقعه بیانوه. حضرت ابوبکر صدیق عمر رضی الله تعالی عنہ چې کله خلیفه شو نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ به د بوډۍ خدمت لتلو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ پټ هغه سیس سارلی او لاړو په خپل خلافت کې چې هغه حکومت څنګه شروع شو چې هلته لاړو هغه بوډۍ له کجوري ورکولې هغه په سترګو باندې ړنده وه نو خبرې ورسره نه کولې چې دې ته پته ونه لګي چې ابوبکر صدیق د حضرت ابوبکر صدیق وفات شو چې پته ورته ونه لګي چې دا ابوبکر صدیق د حضرت عمر د خبرې ورسره نه کولې څنګه یې وله کجوره ورکړه ورته وایي بچي ابوبکر صدیق څه شو ناغه ته تا څنګه وپېژندم چې ابوبکر صدیق نه بل څوک دی وایي لږ فرق دی پتا ابوبکر صدیق یې چې مالک کجوره راکوله اډوکې به ته ورځو ته مال سره د اډوکې راکړه دا فرق پتا کې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی دی وایي چې زه په امام صاحب پسې کله په مانځه کې ناست یما نو اکثر درود شریف او دعا هغه پاتې شو امام مخکې سلام ګرځوي زما مونځ سره خرابېږي که نه بلکل نه خرابېږي مونځ دې سره ښه. په جومات کې دننه د جنازې مونځ جایز دی که جایز نه دی؟ په جومات کې دننه جنازې مونځ ناروا دی خو په دې شرط باندې که چېرته ضرورت یي باران وریږي یا څه بل څه مسله نو بیا کیدی شي د هغې دپاره هم شرط دا دی چې امام او جنازه هغه به د جومات نه بهر پرته او قوم چې کوم جنازې راغلي او په جومات کې ولاړ وي په دې طریقه جایز د ورنه ناجایز.